Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Kadarmuna zos ma sarhad. Nanyo message war kum aga khalkuta. Chikam khalak da viewers or da followers jirja shukinam bi. Aksara ma takhpal margari wi ya ra darur wi wista viewers kam di ya followers chikam dirja slow raman di. No zapati bandi dawe ma gura chi viewers sewa kol followers sewa kol dadi rasan kar di. Agadasi chi aksar kata su gure no padi TikTok or padi Facebook. اغه ویډیو وایرل کیږي زیات اغه ویډیو ټرندینګ کیږي چې کوم ویډیوز نس میسج ورکي او نس داسې خاص فائدہ ورکي نتی رسوکس دکی کتا څو خیر کړي مختلف قسمه ټرندینګ ویډیوز راځي سو وخت کې ویډیو راغلی و چې س اغه یو دغه یو یې میرا وه پارٹی ہو رہی ہے داغه څه قسمه ویډیو چې کوم دړي ټرندینګ کې لږ ویورز په فړې راشي فالوورز په فړې راشي اسا مطلب ہی نہیں اس یو ماشوم احمد ای فیچے دیکھو اس لکدام سا لے یو انٹرٹینمنٹ یو فن دی خو سا میسج نور کئی سا خاص دغی نہیں دما دا مطلب نہیں چھ انٹرٹینمنٹ پر فیس بک لے دے پکار پر ٹک ٹاک لے پکار پکار دے بلکل پکار دے دا جن یو حصہ دا انٹرٹینمنٹ چکم دے انسان مائنڈ وسار لے فریشی خونن سوا کدا سو اگوری په فیسبوک او په ټک ټاک او په سوشل میډیا کې څومره پلیټ فارمز دی باندې داسې ویډیوز دومره زیات شوي دي چې بس ټول انټرټینمنټ جوړ شوی دی فیسبوک نه فیسبوک چې چا کوم ملک والا ایجاد کړی دی نو هغې وګوره فیسبوک کې دومره انوالو نه دي هغه خلک چې کوم دي د فیسبوک نه صحیح فائدې اوچتوي او موږ خلک چې کوم دي موږ فیسبوک داسې ګڼو لکه چې دا یو انټرټینمنټ لپاره یو څه راغلی دي خو داسې بالکل نه ده اوس مطلب مثلا کوي ورسې واقعي نو که تاسو وګورئ څومره زیات ویب سایټس دي څومره زیات ویډیوګانې دي که مونږ د نور ویډیوګانې خبره وکړو نن سبا فورن ویډیوز چې کوم دي دا نوم اخلم بې ادبي دي مافي خو د هغې ویورس چې وګوره د هغې ویورس په ملیون او بلیون کې روان وي ویورس اصل څیز ویورس نه دی اصل څیز ستا د ویډیو کوالټي ده ستا د کانټینټ کوالټي ده چې ستا کانټینټ سترونګ وي ستا ویډیو کوالټي سمه وي په دې باندې فوکس پکار دی ما د هغه خلکو ته میسج ورکوم چې کوم خلک ویډیوګانې جوړوي په ټک ټاک باندې فیسبوک باندې یوټیوب باندې دا میسج ورکوم چې تاسو فالوورز باندې ویورز باندې فوکس مه کوئ فوکس تاسو په ویډیو کوالټۍ باندې وکړئ تاسو په ښه کانټینټ باندې وکړئ چې تاسو سوسایټۍ ته څه ورکړئ ځکه چې سبا چې کوم دي موږ بلته بیا جواب هم ورکوو دومره حد پورې اوسېږي چې کم از کم زمونږ دین خراب نه شي ورسره زمونږ اسلام ورسره خراب نه شي زمونږ سایټۍ سره خراب نه شي. تھینک یو.